باب قول الله عز وجل واذكر في الكتاب اسماعيل انه كان صادق الوعد. کتاب الانبیاء شروع د حضرت ابراهیم علیہ السلام د واقعو د فراغت نه بعد د حضرت اسماعیل علیہ السلام حالات بیان شروع کیږي. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على نفر من اسلم ينتدلون فقال رسول ينتدلون انتدال مرامات تویل کیږي، یو بل سره غشي وشتله وزد شوی او څوک بنه خسي ولي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني اسماعيل يا بني اسماعيل، نو داغه منادا محذوف النداء ولک یوسف اعرضا هذا. داغه پته دا لګیږي چې هر کله چې د دینه مخ کې یا د دینه بعد انشاء ذکر شي صيغه د امر راشي، نو باقي کې سوا د دینه چې تدا منادا محذوف النداء وګرځي بل تاویل جوړیږي نه. یوسف اعرضا هذا لدلته جوړ کا بني اسماعیل ارمو، بني اسماعیل ارمو سچ دیتا منادا محذوف النداء و نه وای نو څه به ورته وای، نو بني اسماعیل به مبتدا کې ارمو به خبر کې، او ارمو جمله انشائیه ده خبریه نه ده، نو خبریه ته صحیح کیږي نه. نو چې نه صحیح کیږي اوس به څه چل کې، یا خو به ډیر تاویل بعید کې چې بنو اسماعیل قیل فی حقهم ارمو، د دې په حق کې نبی علیہ السلام قول د ارمو کړو، دا ډیر بعید تاویل دی. اسانه تاویل دار چې ارمو یا بنی اسماعیل، دغه شان یوسف عارض کم دی، کاغه ته منادا محذوف النداء نه کې، نو بیا به یوسف مبتدا ګرځي، چې مبتدا دی وګرځولا نو بیا به ورته عارض چې کم دی خبر ګرځي، هغه انشاء د خبریت نه صحیح کیږي. نو په دغه لحاظ باندې غلطم حذف د حرف ندا راغلی. فإن أباكم اطلاق د اب اسماعیل علیہ السلام باندې دی عربانو لري اب ګرځول مجاز دی. کان رامیان ارمو وانا ما بني فلان، تاسو دا حدیث تیر شوی دی. قال فامسك احد الفريقين بأيديه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم لا ترمون فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف نرمي وانت معهم فقالوا څنګه مونږ رمي وکړو ته ور سره چې تاسو ور سره شوي مونږ بیلو کنه برکات تاسو ډیر دی. فقال ارموا وانا مع كلكما، دا غیدا ترتیب د قلوب د پاره ویل شوی دی. باب قصه اسحاق ابن ابراهيم النبي صلى الله عليه وسلم فيه ابن عمر. نو دا ابراهيم عليه السلام مشر زوی اسماعیل علیہ السلام او دویم زوی اسحاق علیہ السلام شو. داغه په شجره کې بیا رال یعقوب علیہ السلام، بیا یوسف علیہ السلام، بیا دا اسحاق علیہ السلام دو زامنو چې یو یعقوب علیہ السلام او بل عیسو. د عیسو په اولاد کې بیا یو پیغمبر راغلی دی چې ایوب علیہ السلام، او دا باقی چې څومره د بنی اسرائیل او انبیا دي حتی کې چې بعض علما بیا زره یادای، نو دا ټول چې دي دا د اسحاق بن ابراهیم د یعقوب علیہ السلام په اولاد کې دي. نو د اسحاق علیہ السلام زوی یعقوب علیہ السلام، دا یوسف علیہ السلام دي کې انبیا زیات راغلي، دا بنی اسرائیل دي، او د یعقوب علیہ السلام ته اسرائیل ویل کیږي، عبد الله ویل کیږي، او د ضرور عیسو داغه په اولاد کې بس هغه یو پیغمبر راغلی چې ایوب علیہ السلام دی، او دی اړخته د ابراهیم علیہ السلام د دویم زوی اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې یو پیغمبر راغی چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. نو زیات چې دی هغه د یعقوب علیہ السلام په اولاد کې راغلی. په دې کې روایت د ابن عمر دی او ابو هريره عن النبي صلی الله علیه وسلم. بعض شارحین وایي چې روایت د دې دواړو علی شرایط البخاری برابر نو ذکر نه وړل، لیکن محشش تاسو رستو ذکر کوي چې دا په متعدد نور مواضعو کې موصولا ذکر دی. باب قوله تعالى ام كنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت اذ قال لبنيه الايه. وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم انه سمع المعتمر عن عبيد الله عن سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم من اكرم الناس قال اكرمهم اتقاهم. قال يا نبي الله ليس عن هذا نسألك. قال فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا ليس دته اکرمیت یو خاص نوع ده. په یو د انبیاء علیهم السلام کې څلور مسلسل انبیاء نه راغلي سوا د دینه، نو دا یو اکرمیت خاصه شې د ثابت شو. قال فعن معادن العرب تسألوني. قالوا نعم. قال فخياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام. از استعداد ته معدن ویلې شو،
خياركم في الجاهليه خياركم في الاسلام، خو اذا فقيهو د شرط ده چې سوارو فقيهنا. باب ولوط قال لقومه، دا د ابراهيم عليه السلام رارو هغه وخت چې دوی قوم خپل راتاتون الفاحشه چې ادبار الرجال دي، نو فسا مطر المنذرین د کانو باران پیو شو، ډیر بدو باران د منذرینو، منذرین انبیا دي، منذرین قومونه دي یاره ورکړی شوی. یا فسا مطر المنذرین هو بد باران د منذرینو چې دغه چې دا وشور باندې زه مخصوص به ذنب مقدس. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب قال حدثنا ابو زناد عن الارج عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يغفر الله للوط ان كان لا يأوي ان مخفف من المثقل ليس مقدر ده، انه شان دار کان لا يأوي الى ركن شديد تر شوی ده. څوک رکن شدید الله غني او اکثرین دلته چې عشیرت غني قبیله خپل یاد کړو. باب قوله تعالى فلما جاء آل لوط المرسلون قال هر کلا جلال الآل لوط آل دلوط علیہ السلام تسوک رال المرسلون، مرسلون فاعل د جاش مراد ته ملائک دي چې کله زیره د بشارت د اسحاق علیہ السلام التور ک ابراهیم علیہ السلام تا نو بیا دا غینه واپس را دې طرف ته. هر کلا جلال آل لوط مرسلون چې ملائکی نو دې ورته وای چې انکم قوم منکرون، ناشنای انکرهم ونکرهم واستنکرهم واحد و معنا لري. کته د مجرد نه اخلي او کده فعال نه اخلي، کده استفعال نه اخلي، طلبي معنا تعدیت معنا دا بنا اخلي، ټول بدن کرهم په معنا باندې یعنی و معنا دا یعنی دغه ماده کده درې وړو بابونو کې راشم د قیو معنا د ناشناوالی بور کوي. یهرعونا یسرعونا منډي والی تیز را روانو د پخوابان. ان دابر هؤلاء مقطوع مصبحين شرازي اي اخر هؤلاء او سوی حور باندې وشو هغه هلاکت او پدې کې عبرت ده للمتوسمین دی ویل للناظرین، او اکثر مفسرین دا معنا کوي چې متوسمین معنا متفرسین خاوندان د فراست هغه ته پکې عبرتونه دي. او دا کله د لبی سبیلن لبی طریقین شام ته چې دوی ته دا پلار باندې راتلو دا زید دی لبی سبیلن لبی طریقین. دا خیبر نا څه تقریبا داسې 240 کیلومتر کې دا علاقه پرته ده. موږ دا د خپل گاڑی کې چې تریو مرګرو شوق کو چې لړ شو، خو بیا فاصله ډیره زیاته و. او بل هغه احادیث چې نبی اسلام وی دلته نزول مکوي دینا د بقا په حال تیرې گئی، او یا روایتو کې راځي چې کمزې باندې زلزلہ شوی فقالی کې غزه تتلل د سیل لپاره ممنوع دي، نه بزې دي سر زړه سختيږي. هغه حدیث ټول لا تمخه ته شول بیا پاتې شو لا نړو. او زمونږ باز مرګري وته تلی دا غزه کتل دي نو لبی سبیل لبی طریقنا فتولى بركنه، مراد د رکن نه قوم شو بمن معه لانهم قوته، او ترکنوا الیه اے تمیلوا الیه فمانا د میلان سرش. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن الاسود عن عبد الله قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من مدكر. نو معنا دا چې دا په دال محمل سره وی او په ادغام سره ولستل ک څنګه چې قرات سبعی معروفه ده هغه طریقه باندې دی دا ولست فعال میں مدکر ولست. او دا دې باب کې څنګه راوړو حضرت لوط علیہ السلام بارکه چې څومره واقعات او څه شې دي هغه بشرایطه د سره او شرایطو د بخاری باندې نو بس دغه یو حدیث پیدا کا او په دغه صورت کې د حضرت لوط علیہ السلام د واقعین بعد هم دار غلی چې فعل من مدکر انت وغل یسرنا القرآن للذکر فعل من مدکر مکرریږي د الفاظ نو د واقعین بعد هم د الفاظ راغلي ځکه دی باب کې راوړل. باب قول الله عز وجل وإلى ثمود أخاهم صالحا وقوله كذب أصحاب الحجر المرسلين. او لګلو سمودیانو ته اخذ دی صالح علیہ السلام نو واقعات صالح علیہ السلام شروع کړه او دا قول خدای تعالی چې کذب اصحاب الحجر
نو دا هغه کم ځای کې چې دوی دیرو تکذیب کړي او اصحاب حجر المرسلین. حجر موضع ثمود دی علاقې نه چې کوم د نبی صلی الله علیه وسلم منع کړی و د دې د کلی نه چې دلته دی رکیږي ما او چا چړولي وغي واپس قافلې پر روانه کړل تبوک د سفر په وخت کې. نو دا حجر چې د موضع ثمود د ثمودیانو هغه کلی موضع. و اما حرس حجر استاد د حجر معناګانی کوي چې حجر اصلا لغوي معنا د دې چې کومه ده منع ده منع. و اما حرس حجر چرازی په بل آیه کریمه کې نو اغلتا دا حجرن په معنا د حرامن سره ده. اما حرس حجر معنا حرام. وكل ممنوع فهو حجر دا د ماده معنا ده حرام ممنوع وي. ومنه حجر محجور معنا حراما محرما منعا ممنوعا په دې معنا باندې. دارنګ والحجر كل بناء تبنيه هر یو آبادی چې تاغه بنا کی و ما حجرت علیه من الارض. او دارنګ پزمکه باندې تا د حجارو س دیوال راتاو کی چې د غیر د ورختونه ممنوع کی هغه تم حجر ویل کیږي فهو حجر. ومنه سمي حتيم البيت حجرا د بیت شریف هغه حتیم چې دی هغه ته حجر وای. كأنه مشتق من محتوم دا حتیم دا د مشتق د محتوم نه دی یعنی په معنا د محتوم دی لکه فعل په معنا د مفعول جواخلی. نو محتوم معنا مکسور نو حتیم کسر په معنا باندې د دې هغه کانی چې کومو هغه نږدې وکنه اوس خو کلک شوی دی او صحیح پلستری دی هغه وخت سره به چې خلک د تاویده مرو د وخت سره یو کانی به د هغې نه غورځېدلی نو حتیم ورته ځکوي چې محتوم کانی مات شوي او حجر ورته ځکوي چې ممنوع د خلکو د ورختونه یا د صلات نه په داخل د دې کې داخل داغي کې خو مون چې کم د فرضي څوک نه کوي اگر که نوافل پکې کوي. نو سمي حتیم البيت حجرا زکه چې هغه د کانو دیوال شوی او خلق منکړی شوی د ورختو د هغې نه کانو مشتق د محتوم نه دی حتیم بمعنی مفعول واخلا مثل قتل من مقتل. ويقال دارنګ ویل شي للانثى من الخيل حجرا دې تم حجر وي. او ویل شي للعقل عقل تم حجر وي لکه لذي حجر چې راځي لذي عقل وحجم وتویلش دی عقل ته. نو دا ټول لغات درته بیان کړه په حجر بکسر الحاء کې. و اما حجر حجر اما حجر الیمامه چې راځي فهو المنزل هغه د یو ځای نوم دی. حجر الیمامه هغه د یو ځای نوم دی هغه بیل دی دغه معنا باندې هغه مستعمل نه دی. او هر چې حجر راځي دا حجر په معنا د منع باندې دی. دا هغه د لغت معنی د ذکر کړل. باقي حجر المرسلین چې راځي اصحاب الحجر مراد تنه قوم د سمودیانو دی او د مرسلین نه مراد صالح علی السلام دی او انکار د یو رسول نه انکار د کل رسول نه ځکه مرسلین په جمع سره راځي. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروان عن عبد الله بن زمعة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وذكر الذي أقر الناقة فقال انتدب لها رجل ذو عز ومرأة راپورته شدید د پاره او دعوت قبول کړه غ زنانه یو سړی چې نوم داغه قدار بن سالف ذو عز ومنعه فقوم خپل کې کابي زمعا پشان تدابي زمعا چې ماته فی البدر کافرن چې دام په قوم کې خاوند د عزت او د منعتو وی دغه شان بدماش قدار بن سالف اگر اپاسې دو دغه خو صالح علی السلام مړکړه نو عقر الناقه کې مطابقت دی چې دا صالح علی السلام وزه. قال حدثنا محمد بن مسلم ابو الحسن قال حدثني يحيى بن حسان بن حيان ابو زكريا قال حدثنا سليمان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نزل الحجر في غزوه تبوك امرهم الله يشركوا. دا موضع د سمودیانو دی کې مطابقت
الله يشربوا من بيرها ولا يستقوا منها فقالوا قد عجلنا منها مونږه وړل هم د کړي دا غینا واستقینا توبه مترستلی دي فامرهم النبي صلی الله علیه وسلم يطرحوا ذلك العجين بل روایت کې برست راشي غرزولې دي خو امر ورته کړی دا دواب تور کوي ويحرق ذلك الماء ويروى عن صبرة بن معبد أو أبي شموس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالقاء الطعام وقال أبو ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم من يعتجن بمائه او ته امر کړیو وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع أن عبد الله بن عمر أخبره أن الناس نزلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أرض ثمود الحجرة دا دغه ترجمه شو چې حجر د ارض سمود شو واستقوا من بيارها واعتجلوا به فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يحرقوا ما استقوا من بيارها ويعلق الإبل هذه علف او غیا په ذیبلو تور کې دا وړو وامرهم یستقوا من برلتی کان تردها الناقه تدویم کوی او چې کوم چینیز یو غینه دی وبرا واخلی ځه تابعه صامت النافي وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله عن معمر عن الزهري قال بني سالم بن عبد الله عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم لما مر بالحجر قال لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا انفسهم الا ان تكونوا باغين اي يصيبكم کراهیت یصيبكم اصابت برستا ستا عذاب مثل ما اصابهم چاغي ترسیدلو ثم تقنع دا مواضع د غضب الله دی کنه دلته پیر باندې تیرې دل پکاري سیل او ننداري کول نه پکار ډیر خلک بدل ته د زلزلہ چې شی او په د خبري کوټ او د طرفونو کې سیل ته خلک ورتله خدا جایز نه دی کبه زلزلہ ور باندې راشي تبم پکې هلاک شي ثم تقنع بردائه بیا ځان پټ کا په صادر خپل کې سر مبارک باندې واچو ځان خپټ کا او هو على الرحل او په سرعت سره دې زین هو توتیر شو وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا وهب قال حدثنا عبد قال سمعت يونس عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا انفسهم الا ان تكونوا باكين يصيبكم مثل ما اصابهم باب قوله تعالى أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت الآية وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه عن ابن عمر عن ناکت ویلی دا ترجمه مکرره ده خدا مخ کې تیر شوی ده أنه قال فتا ثبت هذه الترجمه ها هنا وهي مكرره كما سبق قريبا الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم باب قول الله عز وجل لقد كان في يوسف حضرت یوسف علیہ السلام حالات و تراغه لقد كان في يوسف اخوه آیات للسائلین تاسو ګوره دی هر باب ته سوچ کوئ خو بیان دا خبره خلکو ته خوري چې ټول دین بخاری کې پروت دی نو بل څه ضرورت ده نور سیرت په ځای باندې پریک دی دا اوس د سیرت شروع کړی دی تاسو قصص القرآن را واخلئ او هغه کې سیرت مطالعه کوي او بیا بخاری را واخلئ سیرت مطالعه کوي چې څومره خاطر دی دسی هر باب نه دی قاصر دی کنه هر باب نه قاصر دی میراث باب تلاړ شي د مضاربت تلاړ شي د بیوع تلاړ شي د شفع تلاړ شي د تفسیر تلاړ شي هر باب کې قاصر دی دا څومره عزت او شان چې د تخدای تعالی ور کړی دی عرب عجم کې مقبولیت ور کړی دا فقط دا ادب وجه چې د نبی اسلام د حدیث او ادب کړی دی او هر باب ته او هر حدیث ته غسل کړي 2 رکعات منځ کړي او مسجد نبوي کې د دې لیکل کړي دی په صفه کې بناسو لیکل وای کول هغه آداب د وجه نه یو قدرتي خدای تعالی د خلکو زړه کې د سره مینه واچول او یعنی باقی دا قاصر دی دا دومره قاصر دی چې تو د یوسف علی السلام قصه قران کریم څومره تفصیلی کې دی څومره مختصره کې دا ال قران کریم څومره تفصیلی نه دی کړی وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل عن ابي اسامه عن عبيد الله قال اخبرني سعيد بن ابي سعيد ان دي کې آیات دلائل دی او عبرتونه دی یعنی عبرات للسائلین دا تپوس کون کنا دا قصص د دیزه او یا د معتبرینو د پاره ان اکرم الناس قال اعطاهم لله قالوا ليس ان هذا نسلك قال فاكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله قالوا ليس ان هذا نسلك قال فعن ما تقریر خو ګور اجرا حدیث نه پوهیږم چې پنځم ځل تاسو ته مکرریږي که څوم ځل وهر ځل که سند وګورئ نو رواتو کې بس فرق وي تسألوني الناس معادن خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرني عبدة عن عبيد الله عن سعيد عن أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم بهذا وبه قال حدثنا بدل بن المحبر قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال سمعت عروة بن زبير عن عائشة
رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها مري أبا بكر يصلي بالناس قال امر کو بکر صدیق لره چې مونږ دیو کې خلق لرا قالت انه رجل اسیفنا زما دا پلار صدیق اکبر سے یو سړی دی اسیفنا سریع الحزن یا رقیق القلب ډیر زیات زر خپکیږي او زړی ډیر نری دی متا یقوم مقامک کله چې ودرېږي په ځای ستا باندې ستا په مصلو ځای باندې نو رقا زړه به نری شي او بجاړي فعادا نبی اسلام بیعود کوي چې امر کو بکر صدیق لره چې زما په ځای جمع ور کې دا بیماری ټیمه ده فعادت نبی بیا ورته کلمه عود کوي چې هغه ډیر رقیق القلب دی تاسو ته تفصیل د دې راشي ښا بی عائشه وی ما مقصد په دې کې داو چې دا بار بار مې دې ترستو کو چې ما ته د نبی صلی الله علیه وسلم پته ولګیږي چې د سخت د دنیا نه رحلت کوي نو ما یو کې چرته اغال ته جنماز توړندې شي او څنګه مونږ ته ودرېږي او دلته د نبی اسلام د وفات مسله راشي نو بیا به داخله کوي چې د سپیره قدم یو چې لا په جنماز یو تیخ نه نو بیا غمړو وې دې ټکی نه زیره د مچ به ما پلار پسې خلک خبرې کوي ځکه مې دا بار بار خبره مکرره ولا او هغه بيبي ته څه پته و چې دا به فتنې به جوړيږي بیا په خلافت کې لانجي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم خو بار بار مقصد دار چې صدیق اکبر سے مخ کې کوي چې په خلافت کې څوک شکونه بیاونه کی چې زما په حیات کې دار ما جمع توړان دي کنه هغه بیا امر کوي چې موري ابا بکر نه قال شعبه فقال في الثالثه بدریم ذل یا پسلورم ذل باندې محبوب فرمایلن كنا صواحب یوسف انه شاندار كنا ایتاس صواحب یوسف هاغه بیبیان د یوسف علی السلام د زمانه اچا چلا سونه پرې کړیو موریا بابا کرن امر کوي ابو بکر صدیق لرا الخطاب لجنس عائشه والا فالقياس يقال انك بلفظ المفرد یعنی تاسو ټولي بیبیان صواحبات یوسف یې چېړ کوي هغه ته امر وکړه وبه قال حدثنا ربيع بن يحيى قال حدثنا زائدة عن عبد الملك بن عمير عن ابي بردة بن ابي موسى عن ابيه قال مرض النبي صلى الله عليه وسلم فقال مروا ابا بكر رجل كذا فقال مثله فقالت مثله فقال مروا ابا بكر فان كنا صواحب يوسف فاما ابو بكر في حياه النبي صلى الله عليه وسلم وقال حسين عن زائدة رجل رقيب وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو زناد عن الأعرج عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم انجي عياش بن ابي ربيعه اللهم انجي سلمة بن هشام اللهم انجي الوليد دا سلمہ ابن هشام چې دی دا ابو جهل ورور دی دا اخو ابي جهل وكان قديم الاسلام وعذب في الله ومنعوه يهاجر المدينه هجرت تم منع کړی شوی او ډیر زیات تکالیف دین په باب کې مونږ کړی دي اللهم انجل الوليد ابن الوليد اللهم انجل المستضعفين من المؤمنين اللهم اشدد یا الله سخت او کلک کا وطأتکا اغا قمچینی طویل شي او یا کده وطئ نشي هو الدوس بالقدم دوس بالقدم پی باندې پیمالول یو چاته ویل کیږي منجول یا الله راکلک کا وطأتکا مراد دلتا دا کنایه شو دا اخذ شدیدنا یعنی خذهم ونسدی لرا وطأتکا پاغکلکو نیول خپل سرا اصل کې خدوس بالقدم تویل کیږي یعنی پیمال کا معنا دا شو چې پکلکو نیوي ونیسا علی مضر اللهم اجعلها او ګرځه دا وطأتسا سنینا تکلون د قاطی کسنی یوسفا پشان د قاطی د زمانه د یوسف علی السلام چې وکاله باران نه کړه داسې حال پیرا والا ومغه شان ته بیا وشوا د کی موافقت د باب شوه به قال حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء وهو ابن اخي جويرة قال حدثنا جويرة بن اسماء عن مالك عن الزهري ان سعيد بن المسيب وابا عبيدة اخبره عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرحم الله لوطا لقد كان يأوي إلى ركن شديد ولو لبثت في السجن ما لبث يوسف ثم أتاني الداعي لأجبته. نتر شبيده. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا ابن فضيل قال حدثنا حسين عن شقيق عن مسروق قال سألت أم رومان وهي أم رومان مور بيبي د عائشة بيبي وا يوم عائشة هغه ما پختنه وکړه عما قيل فيها ما قيل د عائشة بيبي بارکه چې تویناګانې شوی وی هغه چې شوی وی یعنی تهمت ته اشاره کوي ما د دې مور نه پوښتنه وکړه
قال بينما انا مع عائشه جالستان اذ ولجت علينا امراه رادن شو پمږي و بيبي د انصارنا وهي تقول غويل فعل الله بفلان وفعلا ودي کې خدای تعالی په فلانی باندې هغه څه چې کړي دی ور باندې یعنی خیری ورته کولی د خپل زوی ته کولی مستحبن اساسا هغه یادای قالت فقلت لما ما ورتل ولي قال انه نما ذکر الحديث اغيب نیت د فساد باندې چې کوم دی حدیث د افکور کړي دی فقالت عائشه تو یو حدیث خبر ده فاخبرتها دغه بیبي عائشه خبر کړه قالت فسمع ابو بکر نو هغه فرمایل چې ولې دا خبر ابو بکر صدیق او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم اوریدلې ده قالت بیبي ورته ویل چې نعم فخرت مخشيا عليها پریوت بیوشي ور باندې رااله فما افاقت فسرا بیدار نشوا الا عليها حمن مگر تب ور باندې وا حمن بنافذ حال کون د دې کې چې دا متلبس او په نفس سره یعنی ارتعاد سره پیدا فجاء النافذ من الحما هي ذات الرعد هغه شلق ولا تبي تویلش او یا متلبس بنافذ بارتعاد فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما لهذه قلت حمن اخذتها من اجل حديث تبدا دین ولدا د وجه خبرنا تحدث به چې دې باره کې کیږي فقعدت نو کیناستا نبی بیو فرمایل والله لئن حلفت لا تصدقوني دا غ وخت چې نبی اسلام ته پښتنه کړي دي بیبي توبه وباسا یا تمون تقیسو کا هغه وخت دا الفاظ وی والله لئن حلفت لا تصدقوني ولئن اعتذرت او کذا عذر پیش کوم چې ولی پاتې شیو ما غزه کې لا تعذروني عذر ممن قبلوي فمثلي ومثلكم زما مثال استاد مثال کمثل یعقوب وبنيه نور روایتو کې راځي د ډیر ور خطای نه د یعقوب نوم یاد وتلې ده کمثل ابا یوسف ویلې ده خدای ټکی کې مطابقت د باب ده د حدیث دی لپاره راوغ دا ډیر مجمل لیدلتا اصلا واقعا چې دلته کوم ذکر شوی د پدې الفاظو دمنه دا د رواتونه چې کوم د تقدیم تاخير کیږي دا د بیبي چې دا د بیبي عائشه صدیقه کرم المنه ده دا مور د مستحه او علمنګ کور کې باترومونه نو ما خوستن ټیم ما ته چې بهر ته نزو نو زم سره لاړم کله چې د باتر بار سارانه واپس د شپې راتلو نو دی بیبي دی ټیکری کې خپون خطه تینده کې وخړو تا ته مستحي وي خپل زویات عائشه بیبي ورته وی چې د خیره مکه او د بدر صحابي دی هغه غلی شو به تینده کو خړ به تا ته مستح پدریم ځل ورته وی ته خبره چې مستح تا بارکه سویلی وی سی ویلی به دا قصه ورته کړی دا هغه نه بعد د شپټوله په دې باندې پته به تیر شوی دا سحر کې بیا د نبی اسلام نه اجازه اخستره چې زب پلار کرا لاړ شم او مې رومان ته خو بیا رستو زی دا قصه چې کومه دا رواتونه ته کمه زیته پکې شوی دی ځه والله المستعان على ما تصفون فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم فانزل الله ما انزل فاخبرها فقالت بحمد الله لا بحمد احد نو هغه مور ورته وی چې راشه نبی اسلام نه معافي وغواړه د شکریا ادا کا هغه بیبي ناز کوي بحمد الله اشتغل بحمد الله لا بحمد احد بل چا په سناګان اوس نو مصرفيګم زما صفای زما خالق کړي راځه به قال حدثني يحيى بن بكير قال حدثنا علي بن نقيل عن ابن شهاب قال اخبرني عروة بن زبير انه سأل عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ارايت قوله حتى اذا استيأس الرسل وظنوا انهم قد دا عروة بن زبير د عائشة بیبي نه تپوس کې د دې باره کې چې حتى اذا استيأس الرسل دا امداد به دا غي کریمه کې دي چې تاسو ګمان کوئ چې موږ به جنت ته لاړ شو په تاسو باغ تکالیف نه راغلي چې کم پن بیا راغلي دا څه نشي کېده بیا دا غي حالات ذکر کوي چې دا څه حال به پراغه چې زستای اثر رسول دا امید به شو رسول وظنوا ګمان به وک چې انهم قد کذبوا دای چې دی په تحقیق تکذیب وکړي شو د دی د طرفه د قوم نه پوره تکذیب او کذبوا او یا دروغ ویلې شو د دوی سره نو دلته د خپل شاګرد عروه د عائشه بیبي نه تپوس کوي چې دا وس کذبو ده کدا کذبو ده انهم قد کذبوا د تکذیب نه ده کدا کذبو کذب نه ده قالت بیبي ورته وی بل کذبهم قومهم قوم د دوی تکذیب وکنو کذبوی کا تکذیب نه کدا دا تکذیب نه کا چې دی به ګمان راغی چې قوم د دې تکذیب دري
فقلت نو عروه ما ورتوي چې والله لقد استيقنوا ان قومهم كذبوهم وما هو بظن د دې خو یقینو چې قوم تکذیب کړي دي نو به ځوان ولې راغې دا خو ځوان نو داغه دا مقصد دی چې دې به دا مطلب وي چې د سختی به پراله چې دوی سره به خدای تعالی دا وعده کړی و چې زه در سره امداد کوم نو دومره سختی کې به دوی راګیر شو چې داسې حل به پراغې چې د دې ګمان براغې چې د خدای تعالی د خوانه وعده کې موږ سره کذب استعمال شو خبره پوه شو کذبو دا معنا شو ناغه ورته وی چې دې خو یقینو کنه که تکذیب مراد وي نو بیا ځوان ولې راغې لقد استيقنوا ان قومهم كذبوهم ما هو بالظن نو دا ورته غوسه کیږي فقالت یا عریا عروه تصغیر ده عروه تصغیر ده یا عریا اے عروه ګوټیا لقد استيقنوا بذلك يقينوا په دې خبره باندې دا غي قلت فلعلها او كذبوا ابي ورته وي اے لقد استيقنوا بذلك معنا دار چې ځوان د یقین په معنا واخله کنه خو راضي مستعمليږي داسې کنه خدا كذبوا وایا تکذیب او كذبوا مو وایا كذبوا وایا قلت فلعلها او كذبوا ما ورته کې دې شي دا به كذبوي بالتخفيف قالت معاذ الله لم تكن الرسل تظن ذلك بربها رسول په خپل رب دا ګمانونه نه کوي چې ما سره په وعده کې ګنې کذب استعمال شو مدد ګنې ناراضي واما هذه الايه قالت هم اتباع الرسل الذين امنوا بربهم دا اتباع الرسل مراد دیغه چې مؤمنان پر رب باندې وصدقوهما وطال عليهم البلاء ودی باندې بلاغونه زیات شول او واستاخر عنهم النصر حتى اذا استيأست ممن كذبهم من قومهم چې دی بنا امید شو دا غنا چې تکذیب د دې بکړو د قوم خپلنا وظنوا ګمان به راغې چې ان اتباعهم كذبوهما چې اتباع د دې چې کوم دی هغه تکذیب د دې وکا نو جاءهم نصر الله دی وخت به امداد د تعالی ورته راغی خبره باندې پوه شي دا کوزیبو د سدي تعویل باندې رد کوي چې دا تعویل پکې ما خلای چې ګینه د خدای تعالی د خوانه ګمان به په خدای کو چې ګینه په واده کې موږ سره تکذیب کذب دی یعنی موږ سره مدد نه کیږي دا معنا ما خلای پورا شکل ریکولو د پارا کتا سو درې مهاشي تلل شینو اعترض عروه بان الرسول قد استيقنت بتكذيب قومهم اياهم ولم يكن ذلك ظنا منهم فاجاب عائشه بان الظن ها هنا بمعنى اليقين دا یقین مراد ده التلند ورتوي خپل کنه لقد استيقنوا بذلك ظن په معنا د یقین سره ده او ظن په معنا د یقین سره هو شائع كما في قوله تعالى وظنوا الا ملجا من الله الا الیه دا په معنا د یقین مستعمل ده بیلن جوی څلورمه حاشیه قلت فلعلها او كذبوا بالتخفيف يعني من عند ربهم فقالت لا بل من جهه اتباعهم المصدقين تاغيد اخوانا اذن الرسل ان اتباعهم لم يكونوا صادقين في دعوى ایمانهم دلته بچرا ان د كذبوا تعویل ورته کوي دې دویم دغه کې چې دا خوده کذبو او ځوان په معنا د یقین سره خلاص شو هغه وی کدا کذبو شي بالتخفيف وزدي کې ورته عائشه بیبي او صحیح تعویل ذکر کړي کدا کذبو شي نو دا کذب د انبیاو دا ګمان بیراغه چې د خپل مرګرو را سره دروغ خبره وکړه وګوره چې کلمات ویلو چې موږ بدل سره پوره جنگ کوو او پوره قرباني به ورکو او د سختۍ ټیم چراغ ټول نه یو قابل خلاړه خبره پوښوي نو ګمان به وکړي رسولو په خپل تابعدارانو باندې د کذب ګمان به وکړي دا څه مقصد دا څه تعویل ما خله چې دی به ګمان په خدای تعالی وکړي چې په وعده د نصر کې کذب را سره کړي اعوذ بالله دا د کذبو تعویل شوخه هر چې کذبو صحیح روایت دی هغه بیا حمل په تکذیب د قوم باندې دی او دا دومره د چې ځوان په معنا د یقین باندې وا استيئسوا استفعلوا من يئست منه من یئستو دا پکار دی چې دلته د متن په شکل هغه کرخې وینو بیا به تاسو نه غلطی دی اصل دا څه دی
اوس هغه آیت تزیخه هغه آیت تزی چې استیئسوا منه اصل آیت سره استیئسوا منه لا تیأسوا من روح الله نه دا ما وقع فی قولی تعالی فلما استیئسوا منه چې دوی نه امید شو خلصوا نجیه دا په سورۃ یوسف کې شته کنه هغه ځای یادای نو آیت دا دی چې استیئسوا منه دا منه به استیئسوا سره ولګي دا منه ضمیر چا تراجه دی امی یوسف داغه تراجه دی خدای استیئسوا استفعال باب دی خود د طلب معنا پکې ما خلا من یائستو منا یائستو یعنی ان الطلب ليس بمقصود ها هنا باب د استفعال کې چې طلبي معنا پرته را هغه دلته نه د مراد دا د مجرد په معنا مستعمل دی نو استیئسوا استفعلوا باب د استفعال خدای خو من یائستو دا غ نه امیدې په معنا د مجرد په معنا باندې دی او استیئسوا منه ای من یوسف لا تیأسوا من روح الله معناه من الرجاء دا دغه روح الله چې راځي من روح الله نو دغه روح په معنا د امید باندې دی نو دغه روح دلته من الرجاء د امید په معنا او اکثرین دلته وایي چې دا په معنا د رحمت سره دی وبه قال حدثنا عبدة قال حدثنا مصطفى بن عبد الرحمن عن ابي بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن اسحاق بن ابراهيم عليهم السلام باب قول الله عز وجل وايوب اذ نادى ربه الايه امستن الشیطان بنصب وعذاب غدعای کړي دا تکلیف پټیم کې ایوب علی السلام دا د عیسو په اولاد کې دی چې هغه به زوی د اسحاق علی السلام کېږي دا د انبیانو د بنی اسرائیل سره جمع کېږي په اسحاق علی السلام کې دا هغه دوه زامنو چې یو یعقوب علی السلام او هغه کې بنی اسرائیل او انبیا رال یو عیسو دا هغه په اولاد کې دی راغی ایوب علی السلام او د یو ډیر مالدار انسانم د باره کې چې کوم ډیر لوی عابد هم ډیر طولانی مونږ به کو نو دا ابلیس دا امید وکړي چې دا خو تا ورته ډیره مالداري ورکړې ده ځکه د عابد دی ته ما د په مال مسلط کا دا د غریب شي دا د عبادت وکړي نو بیا هغه تسلید سنا ته ورکولې شه بیا د په وجود کې ورکړې شه تکالیف ور باندې رالل دا چې چنجي په وجود کې شوی او دغه خبره په صحیح روایت نه ده ثابته ټول روایت د قلی انبیاء علیهم السلام بعد الوفات په وجود کې چنجي نه کېږي نو په دنیا او په حیات کې بسنګ دغه په وجود کې چنجي وشي ډېر قصقان بیانې چې د چنجي به ته پریوتو د بره اوچت کو په دانه کې به بیا واچو دا دروغ دي ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې پیرت کوي دا د اسرائیلیاتو ناقص شوی دی دغه واقعا نشته دی که کوم روایتو کې وی ضعیف دي صحیح روایت داري چې ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء بعد الوفات نشي خړې نو قبل الوفات بسنګ هغه وخوري اور کوز برجلی کا هذا مختصل بارد و شراب یعنی اضربا او کم دې کی چرازی اذا هم منها يركضون اي يعدون يهربون منډي والي وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما ايوب يغتسل عريانا خر عليه رجل جراد من ذهب فجعل يخفي في ثوبه فناداه ربه يا ايوب الم اكن اغنى نو دا ابتدای شروع کړ چې کوم وخت نه دی په دې تکلیف کې راغې قال بينما ايوب يغتسل عريانا خر عليه رجل جراد من ذهب کسره درې د سکون د جیم دی جماعت کثیره ویل کېږي یولو یا ډلا او د ملخانو من ذهب د سرو زرو
نو دا ور باندې را پریوتل جعل سروش يحتي من ثوبه چا چول هغه په لپو لپو په خپل صادر کې فنادى ربه يا ايوب الم كن اغنيتك عما ترى تما غني کړي نه دغه سيزونه چې ته ګوري غیلرا قال بلا يا ربي ولكن لا غنى بي عن بركتك نشته غنا مالرا د برکات واستانه راستا برکات دی په ما ورېدل دا جمع کوما باب وذكر في الكتاب موسى انه بس د ایوب علی السلام قصه خلاص شو نور الى قوله نجيا بخاری کې ویټول دین پروت دی يقال للواحد والاثنين والجميع نجيا واذكر في الكتاب موسى انه كان مخلصا وفتحي د لام سره چراشی د انبیاء ویخه اخلصه الله الى قوله نجيا هغه ځکه چې وایي چې ټول بدر ته سرکشه کم الا عبادک منهم المخلصین دا انبیاء مراد دي خلص نجیا دا سی راضی نجیا چی راضی یقال للواحد والاثنين والجميع نجینا ويقال خلصوا نجیا اعتزلوا نجیا مناجات کون کی خبری کون او جمع انجیه راضی دو قول شو اول قول دا شو چې دا اطلاق پټولو کیږي یتناجونا همغه معنا کې مستعمل فاذا هي تلقف ما يفكن چې راضی يتلقم اغا په یو غړپ سره تیرولو تویل شي زه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليث قال حدثني وقيل عن ابن شهاب قال سمعت عروة قالت عائشة فرجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خديجة ترجف فؤاده فانطلق إلى ورقة بن نوفل وكان رجلا فنصر يقرأ الإنجيل بالعربية فقال ورقة ماذا ترى فأخبره فقال ورقة هذا الناموس الذي أنزل الله عز وجل على موسى وإن أدركني يومك أنصرك نصرا مؤثرا نصرا قويا الناموس صاحب السر ناموس چې کوم دی هغه رازدار د خیر ته ویلې شي او جاسوس رازدار د شر وي ناموس صاحب السر الذي يطلعه بما يستره عن غيره چې اطلاع تور کې پاغه سيزونو باندې چې هغه د غیر نه پټي خو چې هغه د خیر وي نه د شر ده باب قول الله عز وجل وهل اتاك حديث موسى إذ رأى نارا الى قوله بالوادي المقدس طوى آنست وابصرت نارا نو دا آنستو انی آنستو نارا اے ابصرت ما ولد لعلی آتیکم منها بقبسنا پیو لمبی سرا چې د لرګي په سر کې بلوي بشغلت من نار قال ابن عباس مقدس مبارک ته ویل شي او بالواد المقدس توا چې راځي اسم الوادي دا دغه وادي نوم دی ومن جعل اسم ارض لم ينونه ومن جعل اسم الوادي صرفه ځکه کی به تانیث راځي کنه او علامه تم سره جمع ک به غیر منصرف بشي به تنوین پنه وای او کچا اسم الوادی کا تانیث رانغه پکې په دې لحاظ سره به تنوین پر رسلې کی سیرتها حالتها الاولى سنعيدها سيرتها الاولى چې کوم راځي حالتها الاولى ان في ذلك لآيات لأولي النهى اے لأولي التقى خواندان د تقوا او دا چې کماغه موسی علی السلام به قوم ته په غصه باندې چې دا تاسو ولې دا عبادت د رزقو کړی دی نو هغه ورته وی چې دا خو نو بملکنا بیامرنا یعنی ما اخلفنا موعدک بملکنا اے بیان ملکنا امرنا دا په امر زمونږ باندې نه په اختیار زمونږ کې نه و دا سکار را سره وشو چې دی دار سره غون کړل او خیت نه جوړ کړ کیسه ورته کړی دا او دا چې راځي من يحلل عليه غضبي فقد هوا اے شقیا ابد بختش واصبح ام موسى فارغا يعني فارغا من ذكر موسى او فارسله معي ردءا هارون السلام ما سره ولېګ ردءا
اکه یصدقنی یعنی معین را سره ولېږه چې زما تصدیق کوي ويقال مغیثا مددگار او معینا فلما اراد يبتش چاغه بنی اسرائیل یا خپل قومي ونیسی ويبتش بكسر العين وضم العين یو معنا دا دواړه مستعمليږي اکثر تراغ من آل فرعون ورتوي چې ان الملأ يأتمرون بك مشوري کوي تا ته تشاورون رد انا عونا يقال قد اردأته على صنعتي اعنت عليه مدد موسوق لعلي آتيكم بخبر او جزوة من نار نو جزوه چاته وي قطعه غليظه من الخشب ليس فيها لهب سکور تویلش سنشد به عددك نعينك كلما عذرت شيئا چا سره مددك فقد جعلت له عددا مد وتورك وقال غيره كل ما لم ينطق بحرف او فيه تمتما وفاء فهي عقده واحلل عقده من لساني ترجمه درته غیره ضمیر بچات ابن عباس سے تراجیدی پر ابن عباس سے ترجمه وی غیر د ابن عباس سے وای چې کل ما لم ينطق بحرف کم څوک چې په یو حرف باندې نطق نشي کولای نور کولای شي یا وی په زبان د کې تمتما څه تویل کې تردد په حرف التا کې یا فا تردد په حرف الفا کې اباظ خلک دا شي کوي شیطان روز فا داسي بازي نو دا تمتما او فاشوا فهي عقده دته عقده ویل کیږي نو وحلل عقده من لسان یغي ترجمه ده د تفسیر د پیریانو جبه ده کنه پیریانو جبه حاشیو ولا کومک ور سره کړی دی او اشدد به ازری ای زهری نو لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم اي فيهلككم هلاك بکیتاس او دا چې سامری دی قوم ته ویلیو چې دا خو ويذهبا بطريقتكم المصلح فرعون ویلیو دا خو چل جوړ کړي باچای ته باچای به ونی سیو دا تاسو خسته دین بدوی مختار کی نو مصلای چې ویلو تانیس د امثال دی یقول بدینکم تاسو په دې غوړه دین باندې ویلې شي خذ المثلی یا خذ الامثال یو معنا ده خذ المصلح خذ الامثال یو معنا شو یعنی دین ونیسا ثم تصفى فرعون قوم توي صفوف کې راشي يقال هل اتيت الصف اليوم يعني المصلى الذي يصلي فيه نو کله کله د صف نه مراد میدان می بیا راشي صفن صفوف یا راشي صفن هغه میدان امام بخاری دې ترجیح ورکړي دا مصلی نه غزه مراد فاوجس في نفسه خيفه موسی چرازي ای ازمرا خوفا دایره پټک نو دا خیفه چراغه ذهبت الواو دا واو چې کوم دی بدل شو یعنی قلبت بدل شو پي باندې من خیفه لکثرت الخاء اذا مخ خي مکسوره ده او ساکن مخ کسره په یا بدليږي کړه نو پای بدل شو لو صلبنكم في جذوع النخل جرازي اضافه په معنا د علا جذوع النخل داغه ساحرانو چې کله سجده ولګول با فرعون وتوي فما خطبك يا سامري ما بالك سچل لیداري سچل کړو سحال لستا خيري ورته کوي چې ذا الله مساسا چې څوک در نزدیکی ګلا مساس چغه وها ورته دا په من شکل دا مصدر د ما صف مساسن نه دی هغه غوی په شکل چې جوړ کړیو د سونې نه خیر واخص زره زره کو ورته ویل نو صفن لنو ذرینه وبشندو من دلرا او دا چې فرعون وی چې يحشر الناس ضحى نو ضحى معنا الحر ګرمۍ په ټیم چې خنور را پورته شوی مور د موسی علی السلام خپل خور ته وی چې دا صندوق کې مستاورور واچولو دا مې خوشی ک خو قصیه تبیا سر قدم په قدم د سین په غاړه پسې ځا چې دا صندوق د فرعون کور ته ځنه کی کنه مخ کې زی وقد يكون ان تقص الكلام کله د قصې په معنا راځي چې ته یو بیان دی یو قصې کې نحن نقص عليك عن جنوب لك ها ان تقص الكلام نحن نقص بالکیږي او دا چې
عن جنوب راضی دا علیک باندې دا خط صحیح نه دی ښا دا مخکې سره ولګوا وقد يكون ان تقص الكلام نحن نقص عليك اغاغش سورۃ یوسف کې چراغ نحن نقص عليك احسن الحديث چراغ او دا چراغ چې عن جنوب اي عن بعدنا فبصرت به عن جنوب دی خور ورته دلری نه قتل وعن جنابه وعن اجتناب واحد ومعنى رجل په معنا راځي چې بعد وقال مجاهد على قدر جئتك على قدر يا موسى على موعد ولا تنيا الا تنيا في ذکر لا تضعفا ضيفا کېږي ما هارون علیہ السلام موسی علیہ السلام ته خطاب او لا نخلف نحن ولا انت مكانا سوا اي من صف بينهما کم چې درمیانه ځای ټاکل شوی او طریقا یبسن چې راځي یابسن حملنا اوزارا من زینة القوم چې راځي الحلی الذي استعاروا چې دی پسواله خسته او د فرعون چې مونږ کې واده ده هغه ته به وړي فقذفتها سامره ورته ويغه ماوا چې القیتها القى صنع وكذلك القى السامري کې چې کوم القى راځي كذلك صنع السامري فنسى موسى نسی موسی چې راځي دا سامری د مقولاتو نه دی نو معنا دا چې هم یقولونه اخطا الرب رب خطا کړي لارم ته ورکه شوی رب مخکې را ورسې راغنه لار ورکړه سامری ورته وي دوی زمره فکر نه کو چې الله يرجع الیهم قولا دې څخه دوی ته واپس جواب هم نشو ورکول في العجل بس نزول د دې په حق دغه څخه کې به داغه ته نسبت دی چې دا واپس دوی ته قول نشو رجع کولای ځه وبه قال حدثنا حزبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك عن مالك بن صفاة ان النبي الله صلى الله عليه وسلم حدثه من ليلة اسري به حتى اتى السماء الخامسة فاذا هارون عليه السلام قال هذا هارون فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالاخ الصالح والنبي صالح تابعه ثابت وعباد بن ابي علي عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم. پس دې باب کې د سره نور حدیث نه دی پیدا شوی ښا واقعا د موسی علی السلام کې ور سره حدیث مرفوعه به شرایطه نشته د یو حدیث پیدا ک بس شاه سی وی د شرایط لګولې دي ځان باندې د حدیثو دایره څنګه کړي